والضحى والليل إذا سجى ما ودع. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ټول ملګرو ته سلامونه مې درنه خبرې ملګرو دا به سیټ چې کوم ماشوم دا ویډیو تاسو ویني دا د پریشن په حالات کې دی کله چې تاسو له پته ده چې کله پریشن وشي بیا چې کله نشه ځینې په دغه دوران کې زیات تر خلک کنزل کوي زیات تر سندرې وي سوک سکي سوک سکي خدای یو داسې ماشوم دی یو داسې ویډیو زر شیر کوم چې دا ماشوم پکې قرآن پاک وي دا غي تلاوت کوي بلول دا ویډیو را سره ګوري ملګرو ډېرې اصلاحي ویډیو ده چې د خپل ماشومانو تربیت چې کوم دی څنګه کول پکار دی دا ویډیو یو منټ ویډیو ده او بیا سره سره بیزه یو منټ دوه خبرې شیر کوم چې یاره د خپلو ماشومانو تربیت کول څنګه پکار دی بهرحال راځي د ویډیو طرف ته چیرې دا ویډیو ګورو چې دی د نشې په حالت کې سوی فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. نو ملګرو دغه ویډیو به مو کتلې وي دغه د ماشوم د چېره به څومره زبردست انداز کې د قرآن پاک تلاوت کوي دا د سوات د سیمې د تحصیلي مټې کالاکوټ چې کوم ورکوټه کلی یادیږي د هغې کې یو مدرسه ده په دغه کلي کې کالاکوټ د مدرسې نوم تعلیم القرآن دی دا د هغې طالب علم دی او دې نه معلومیږي دا چېره دا د ده استاذان ډېر زیات مطلب قابل غور استاذ وي خو دا بعضې استاذ په دې ماشوم باندې ډېر زیات محنت کوي او د محنت نتیجه هم دا ده تو تاسو به کتلي ملګرو په بازي کې داسې وشي چې یاره خل لوی لوی سړي وي خو د بچو پلاران به وي اکثره چې په ژوند کې داسې سادیسه شي راشي چې کله یو انسان الله مکه بیا وشه شي د هغه د خولې نه څه بېباکه شان خبر وځي څوک کنزل کوي څوک څه کوي څوک څه کوي اور نن سبا چې کوم د ماشومانو حالت دی هغه دغه حالت دی چې یاره هغې په کې د پپ جغه نخرې کوي اوله او اخوا شي او وینه راکوه نن سبا خو دغه مکمل نو داسې په کې کمتر ډېر زیات ماشومان وي چې یاره هغه په کې د قرآن پاک تلاوت کوي څوک مطلب دا دے نور احادیث وغیرہ دغه بیانې یعنی د دین په حواله چې کومې خبرې راځي دا به ډېر کم کم دے هغه ماشومان کوي یا نور داسي کم ما چې څنګه ویره د بچو پلاران هم پکې هغه به کم تر بیچاره قران پاک تلاوت کوي خو زیاتره چې پکې تاسو کو به کتلی چې را د مور کنزل پکې کوي د خور کنزل پکې کوي نو اصل وجه څه ده ملګرو د ویډیو مقصد دا دی چې تاسو په خپل مو د خپل ماشومان او د هر چا تربیت داسې کول پکار دي چې را وخت داسې را رواني چې را پایږي طبيعت تا د داسې سم مسله نه ویار چې مثال په تور په تامه وخت داسې راشي چې را ته بے ځانې په ځان نه پويږي استاد خلینو داسې خبرې وزي داسې کنزل داسې بے باګه خبرې نه وزي نو کوشش کوي ملګرو چې را خپل ماشومان تربیت چې کوم داسې مونږ وکړو مونږ ټول چې را هغه د دې ماشوم پرنګ باندې په هر ځای کې بیا چې کوم دې کاغه په هوش کې او په هوش چې را تلاوت کوي ملګرو کو ویډیو مخه خوشی ویډیو سره لایک مخکې شیر کړئ او ډیره اصلاحی او ډیره خوشتي ویډیو ده ملګرو ما ویډیو چې کوم مخکې ضرور شیر کړئ.